دی غزل عنوان ده حب اللغمان. تل دیوی همداس علم پوهه کې نامی لغمان، تل دیوی همداس علم پوهه کې نامی لغمان، خدای دې بد نظر نه راته وساتي دولی لغمان. دا لکه سیپۍ زاید ادب د ملغلرو ده، دا لکه سیپۍ زاید ادب د ملغلرو ده، هیڅکله دې نشي دې ارزښت ځنې خالی لغمان. او بند د نغمګرو بلبلانو د خزان نشي، بند د نغمګرو بلبلانو د خزان نشي، وي د هر موسم کې په سوللی پسرلی لغمان. او ستیج ته ادیبان ممبر ته جید عالمان لري، ستیج ته ادیبان ممبر ته جید عالمان لري، غیږه کې روزلی دي سنګر ته توریالی لغمان. او شته ډیر لغمانی چې په پردیو سیمو پخر کړي، شته ډیر لغمانی چې په پردیو سیمو پخر کړي، ما تسلزل خدای له لاهور او له ډیلی لغمان. نور الفت کاکړ کشاف ننګیال او د همدوی پشان، نور الفت کاکړ کشاف ننګیال او د همدوی پشا، نور هم لري ډیر خپل لمنه کې غمی لغمان. یون زلمی صافی شاسوار مهک عمر ملګری، یون زلمی صافی شاسوار مهک عمر ملګری، ښکلی قلموال دی د دې ښکلی پرهنګي لغمان. او دی د محبت دانش تحریک باران پټان سمیم، دی د محبت دانش تحریک باران پټان سمیم، دی د یوسفزی دردمند خواخوږ او اشمی لغمان. دوست افغان شمزی الکوزی مسرور خالص رجا، دوست افغان شمزی الکوزی مسرور خالص رجا، وړ زرغون محتاج او شیرین زوی لري جلیل لغمان. مننه.